د امریکا دفاع وزیر مارکیس پیره د بلجیم پایتخت بروکسل کې د چهارشنبه په ورځ خبریالانو ته وویل چې دی د طالبانو لخوا د تاوتریخوالي د کمیدو د وړاندیز په اړه د خپلو متحدینو سره سلا مشورې کوي. د امریکا دفاع وزیر د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې د ممکنه هوکړې په اړه د یو خبریال د پوښتنې په ځواب کې وویل چې اوس مهال دی د اعلانولو لپاره نه لري. د تاوتریخوالي د کمیدو وړاندیز پر میز ایښی دی. زه دلته یم او د متحدینو سره یې په اړه سلا او مشورې کوم. له دې څخه زیات څه د اعلانولو لپاره نه لرم. زه په دې برخه کې د سلا مشورو او زموږ ډیپلوماتیکو هڅو د مخه تاسو ته څه نشم ویلی. د امریکا دفاع وزیر په بروکسل کې د ناټو د غړو هیوادونو د دفاع وزیرانو په دوه ورځني کنفرانس کې چې د چهارشنبه په ورځ پیل شوی د ګډون لپاره بلجیم ته تللی دی. په دې کنفرانس کې د نورو مسلو تر څنګ افغانستان د سولې او امنیت پر سر هم د کنفرانس ګډونوال خبرې کوي. ناټو د دفاع وزیرانو دغه کنفرانس به د پنجشنبې په ورځ پای ته ورسیږي. د امریکا دفاع وزیر په خپل دغه خبري کنفرانس کې په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د شمیر په اړه د یوې پوښتنې په ځواب کې 8600 د امریکایي سرتیرو د شمیر د کمیدو څخه دفاع وکړه او وی ویل چې د امریکا د پوځ ارزونې ښایي چې دا شمیر به په افغانستان کې د امریکا د ماموریت لپاره کومې ستونزې راولاړې نه کړي. من پر پرله پسې ډول دا ویلي په دې ډګر کې زموږ د قمندانانو د سپارښتنو پر اساس موږ به 8600 ته د سرتیرو شمیر کمولو سره کومه ستونزه ونه لرو او ځکه چې موږ ډاډه یو چې په دغه شمیر سرتیرو سره موږ خپل ماموریت بشپړولی شو. اوس مهال امریکا په افغانستان کې څه باندې 2000 سرتیري لري. امریکا په افغانستان کې د خپل سرتیرو شمیر د کمیدو اعلان څو میاشتې وړاندې کړی دی او ویلي دي چې د سرتیرو شمیر کمیدل د طالبانو سره د دغه هیواد د ممکنه هوکړې پورې اړه نه لري. د رپورټونو له مخې امریکا د طالبانو سره د سولې د هوکړې د لاسلیک وړاندې د یو اونۍ لپاره د تاوتریخوالي د کمیدو په هکله د طالبانو وړاندیز ترلاسه کړی، خو تر اوسه یې طالبانو ته په دې باب خپل دریځ لا نه دی څرګند کړی.